د نظم عنوان د خپل جانان ته پیغام سنا د خپل طرف پیغام لیکم زه حمزه تلاس په نام لیکم السلام علیکم د زړه سره حمزه رب د کامیاب کړه مرور حمزه ګلې معنی درته لیکلی نشم زړګی د ګرانه دردولی نشم خو دومره ده چې ته زما نشوې زما په مړ وجود کې ساه نشوې هر وخت راګورې په غوسه کې چرته هم ما ته په خندا نشوې هسې دې کړې وې وعدې را سره زما د خوب زړګي دوا نشوې بس فیصلې په اسمانونو کېږي د پاک الله په کتابونو کېږي زه به د بل په نصیبه پرته وم ستا په خیالونو کې نشه پرته وم خو اوس جانانه حوصله نه لرم مازغه می ختم شو مازغه نه لرم دغه سوچونو لیونی کړم خانه زه یې په زړه سوری کړم خانه چې بس څنګ بل ته په ډولۍ کې ځمه اکثر په دغه بېخودۍ کې ځمه بغیر لتانه په بل څه کوم ژوند به کوم خو ښه به نه کوم دا لیونی زړه به مې تا غواړي رانه به ستا د خولې خندا غواړي زما د ژوند خاورې ایرې کړو ګرانه زما د زړه زرې کړو ګرانه ځان به په هره لار برباد غواړم تا به په هره لار آباد غواړم حالاتو داسې ګیره کړي یم لکه چې خدای ګوچا وجل یم زه اوس د بل سړي قبضه کې اوسم زه اوس د بل په دایره کې اوسم الله دې تا لري خوشحاله که په ما ټول عمر د غم وي تیر بشي نه مخ مې د غمه تیر سري شو د حمزه غم مې د سرمنې ووتنه لکه پاړو چې څنګه مار گیر کړي په اجازه باندې خامار گیر کړي حالاتو داسې ګیره کړي یم په زړه یې ډېره دردولې یم خو بس افسوس چې نه مې غږ در رسي که تګ کوم خو نه مې تګ در رسي بس لیونیه په الله حواله د کائناتو په باچا حواله بس یو څو ورځې دې ودېږم درنه بس یو څو ورځې دې بېلېږم درنه زما ګلابه د ځان خیال ساته زما د لاس نښې سنبال ساته امیر سالاره چې به څه کېږي امیر سالاره چې به څه کېږي بې له حمزه نه مې ژوند نه کېږي بې له حمزه نه مې ژوند نه کېږي بې له حمزه نه مې ژوند نه کېږي